شروع اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک وبارک وسلم وصل علیہ آیہ نمبر 56 ودخل معه السجن اداخل شو دمر گلتیا کے قیتا فتیان دوزوانا نو بس یوسف علیہ السلام مرگری نو پولی شرخی تھے کم دو پولی شرخی تھے قال اخذوا معه یود دے دوارو انی ارانی ززان وینم خوب کی اعصرو کہ نہ چھوڑاو ما خمرن شراب نہ چھوڑاو ما شراب یعنی معنی دا چې انګورو نه وبنه جوړوم شراب ته جوړوم انګورو نه شراب وبنه جوړوم وقال الاخر دبل اني اراني ززان بنم خوب کی احمل فوق راسي چوڑم د سر د پاسا خبزن ډوډۍ تاکل الطير منه خوراک کای مارغان داغینا نبئنا بتاویل وی خبر راکا مونتا د تعبیر و دمانا ردیخو انا نراکا تاکی سرا مونگوینو تا من المحسنین چت د نیکان علماء سخی محسنین مانا د نیکان علماء سخی نو ما تاسو ویلو چې په خوب کې یا په تعبیر د خوب کې نمبر اول خود خوب اقسام دي نو مونږ وی چې بنیادی طور د خوب قسمونه د درې دي یو توی حدیث النفس نو حدیث النفس اغه استاد روزمره معمولات دي چې ته په وی خبرانه کې خوب کې وغویلې په وی خبرانه چې کوم کار کې خوب کې دا حدیث النفس ده دا خو څنګه کله پرنسوي دي هغه کیسه کو ګرځیدا سو شو اګه ته ریورس دیم توی تحزین الشیطان نو اغه خوب ده چې سړی پکې یې رویني کله سوکر پسې د روسیان کله امریکایان کله سپای ور پسې ده کله لیو ور پسې ده کله مار ور پسې ده کله دشمنان ور پسې دي او غریب منډي وای خولي دې واستل شو دې تحذير الشیطان وای دا سین شیطان جوړي دا سین شیطان جوړي او دریم ته وای رویا صالحه یعنی کان خو نیک خوبونه شایسته خوبونه چې ته وي نظام د پاره یا د بلچا د پاره ته وی نظام د پاره یا بلچا د پاره چې شایسته کپڑے دی غوستي دي شایسته بنگلا دا خو شایسته چمنونه دی پکې روست مرغ پروت ته شیش کباب پراته دي خادمان اخواده خوګردي معنا دارا چې الله تعالی ستا مستقبل حقوق غواړي صحیح دي ته وی رؤیا صالحه صحیح ورته رؤیا صالحه نو دا خو خوبونه اقسام دي نو قضیه صاحب کو څوک بچو قبل کې بل څه بدلېږي ها نه څه څه یو څوک مې بل څه لا اخو بیا ډیپند کوي کنه اخو بیا ډیپند کوي چې تعبیر والا دا خو دې وجه خو تعبیر ته ضرورت دی د دې وجه تعبیر ته ضرورت دی لکه ما تاسو ته خبره کړې و چې اوس یو سړی خوب کې وکړل چې زه اذان وایم واقع یاد ده امام ابن سیرین رحمت الله علیه تعالی ویجه خوب میں قتل دے كنت اؤذن في المنام امام ابن سیرین رحمت الله علیه ورته وی تحج العام المقبل راتلون کی کال لبا حج کے راتلون کال لبا حج کے بیا بل سره راغی بل سره فجاء رجل اخر وقال رايت نفسي اؤذن في المنام ما خوب قتل دے چې ز اذان کو ورته وی اتق الله خدای نه یریګا ولا تفرق والا فتقطع يدك خدای نه یریګا غلاګانې مکوا لاس به کړشي صحیح او دوار یو شان خوب دی دی اذان كلاهما راى نفسه يؤذن دوار ځان لیدل چې اذان کوي در لپاره یو تعبیر هغه د لپاره بل شان تعبیر در لپاره یو شان تعبیر د خیر تعبیر چې حج لوځي هغه ته وی لاس بل کړشي شاګردان د امام ابن سیرین رحمت الله علیه کسان لاړ تاسو کوي چې دواړو اذان کتل اذان وی تا یو د خیر تعبیر ورکو بل له خطر ورکړه امام ابن سیرین رحمت الله علیه ورته وی چې خوب کې صرف د هغه منظر تعلق نشي د منظر سره سین سره بلکې د سړي د شخصیت په کوم تعلق دی دغه د کردار په کوم تعلق دی وداړم بنه سره کان رجلا تقیا صالحا هو لا يريد ان يرتكب الذنب هغه دا اراده لري چې ګناه وکړي
فعبرت عن قول الله عز وجل واذان من الله للناس يوم الحج الاكبر. دا اولمبه سره نیک سره و داغه اراده د ګناه نشته هغه چې تعبیر ورکړه د اذان نو د قران د آیت نه ورکړه چې الله تعالی فرمایي واذان من الله للناس يوم الحج الاكبر. دا اعلان عام دی د الله طرف نه خلقو ته د حج اکبر په ورځ باندې. یعنی آیت کې د اذان او د حج اکبر ذکر دی، لہذا ما ورته سوې چې تبا حج گئے او ہر چیز بل سڑے دے. فعبرت عن کتاب اللہ كذلك فاذن مؤذن ايتها العير انكم لسارقون لانه كان رجلا سيئا فاحشا فاجرا. اذا بیان سڑے دا کو چہرے ته ما وکتل فاسق فاجر سڑے دے داغه د نیکه اراده نشته. ما غسو کوم په دې خوب باندې عرض ورسوم داغه د نیکه اراده نشته عرض ته خو نشم خېجولې ویغه تمام د قرآنی آیت ته تعبیر ورکړ چې فاذن مؤذن आवाज کوي आवाज کوونکی اذان معنا څه ده؟ آواز کو یو آواز کو ان کی ایت والعی او قافلے والو انکم لسارقون تاسو غلا کړی دا تاسو کړی دا نو یو ته من تعبیر د آیت نور کړی دی بل ته تعبیر د آیت نور کړی دی. نو یله معنا دا ده چې د لیدون کی د هغه د کردار او د هغه د عمل او د عقیدې اثر وي د خو په تعبیر کی خبره ها نه نه دا اسی گپ شپ ہاں اس لگا بل تاسو ته امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ د شاګردانو د کتابونه جمع کړي یعنی د کوم تعبیرونه ورکړي دي. نو تعبیر الرؤیا لابن سیرین دا یو کتاب دی. بل تعطیر الانام فی تعبیر المنام، تعطیر الانام فی تعبیر المنام لامام ابن سیرین امام ابن سیرین ډېر لوی محدث دی. دا حضرت علی رضی اللہ عنہ شاگرد دی. چا شاگرد دی؟ حضرت علی محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ. صحیح د پلار او مور دواړه غلامانو د حضرت علی وینځو غلامو خود صحابه با د خپل غلامانو سمره خیال ساته بچینه او رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ورته سوایو امام ابن سیرین بادشاہان ورته پاسه ده څوک ورته پاسه بادشاہان ورته پاسه امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ. نه امام ابن سیرین دومره لوی امام د خوبونو په تعبیر کې اتنټیک اتارټی وا صحیح. نو هغه لیکلي دی جنرال پرنسپلز هم ورکړي دي. لکه مثلا یو خبره لیکلې ده چې کتا سو کوکته په خوب کې چې بربند دی خوب کې دوکته لوس دی صحیح. امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرمای چې کسړې د کردار په حواله نیک سړی وي نو دا د هغه د طهارت او د پاکیزګۍ نشانه ده. دا د هغه د طهارت او د پاکیزګۍ نشانه ده. او کسړې د کردار په حواله باندې ګنده سړی وي نو دا د هغه د رسوایی دلیل چې الله تعالی به ذلیل کوي. الله دې حالانکه تعالی دې لوس نو دا کردار ته ګوره چې کردار دې نیکانو ده د پاکیزګۍ نشانه ده که کردار دې بدانو ده انجام دې سره د رسوایی خبره ده کړه. صحیح. اور دا سے اداغ کتاب کې ډېر عجیب یو سړی ورته راغی دا څه مزه خبره ده. یو سړی ورته راغی نو حدیث کې دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې کله تر ډېرې مودې په سفر تللی د وختې دوه هفتو میاشتې یا داسې نو چې کور ته راځي نو بس نیک به خبره کور ته مزه څنګه دا خبره نه ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت دادی چې مخکې نه ابتلا وکا زما فلایټ د سبانه عبدالعز مسپخین 2 بجې دررسي. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی لکی تستحد المغیبہ وتتزین الشعث. پیغمبر علیہ السلام فرمائی تو خطلے چرتا افغانستان تا پاکستان تا کم رہتے ہیں چلے میاش سے باہر پہ رکھا صحیح کور والا نے کور کے رہا اس سے باہر بھی میاش کے رکھے استاخ بس تقاضی ہوں بھی کرا تو واپس کور ترا شو تقاضا بھی کہ نہیں تس خوراک ہونی نورم تقاضی بھی نہ پیغمبر علیہ السلام وہ مخ کے نہ اطلاع ورکت ورز مخ کے لکی تستحد المغیبہ استحداد صحیح چکور والا دے زان صفا کی وہ تستحد الشخص زان ڈولے او مزین کی صحیح کا خبر ذکر کراله نو یو سړی هغه د سفر نه واپس راته نو مخکې نه اطلاع وکړه چې سبا بدر اعظم او د پاتې شو راته وګرځا هلتا خوشپه پنا پرې شو وکړه پیژنته وکړه نه پرې شو وکړه خو نن اطلاع ورکړه سبا بدر کو تر اعظم نو په دغه حکمت او فلسفي پیش نظر چې خزم ځان تیار صحیح. نو د شپې خوب وکړه د شپې خوب وکړه چې دوا د زمری دو بچی د زمری دو بچی دا د دې بیبي شرمګا سره لګیا دي په دې کلاس باندې
په دې اخلاص باندې او دغه شرمګاه غوس کوله د شرمګاه وینو او زخمی کو شرمګاه په جن صحیح نو د دې پاسه د داسې ذهن کې نفرت ونه پیدا شي او شیطان ول ذهن کې مختلف خیالونه جوړ چې زما غیر موجود وي کې زما د خدای چرته خیانت کړی دی بدکرداری بد اخلاقی کړی دا په ځای دې چې کور ته راشي راغی امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ تنیر ورته دا سفر نه راتم بیګا مې اطلاع کړې و کور کې صحیح خوب مې د شپې وکړه دغه څه چل شوی دی داسې نفرت مې کی کور ته مې زړه نه غواړي مبادا چې بد خبر واورم الته نو بیا خو سړی مړوم سبق خو سړی مړوم نو شیطان مې ځان کې او کنه پښتنو نو ورته وی نه هیڅ بد خبر نشته د الله نوم واخله او ورځه ورته دي دا شی مې ذهن نه وځي چې څو مې تا ذهن نه صفا کړي چې څو مې تا ذهن نه صفا کړي ورته تا چې پرونه اطلاع ورکړه نو ستادي دي شاور غسته او ځان صفا کو نو کینچی تاسو کینچی وای ها نو کینچه سره دغه ځای وخت صفا کول صحیح نو پاک کینچه هغه ځای اوس شوی دی صحیح دا تاوی د زمری بچی چې کتلې دا کینچه هغه غخلی دي نو ته چې لار شي دا تصدیق وکړه دې چې کور تراغه نو به دا تصدیق کوله ځای نه صفا شو صحیح نو دا خوب تعبیر دا ځان له وجدا فن دی نه لکه امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ او سړی راغی امام ابن سیرین ته رحمۃ اللہ علیہ هغه ته وی رأيت نفسي في المنام اختم فروج الناس اختم فروج الناس وزان میں خوب کې کته چې پلاس کې نه یو سیل دی څه شه مہر دی مہر تسوي سیل یو سیل دی او د خلکو د شرمګاونه سیل کوم خلق بربند راته ولاړ دي څه کو د سیل کوم وسه په قهر اخته د صحابه په ځین بوج دي د خباثت باندې خوب کې اخته صحیح نو امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ ورته وی وستاسو په مسجد کې اذان تکي وی او جزم مسجد کې اذان وای وی ګوره دا رمضان میاشت ده په خپل چې په سبا صادق نه پويږي صحیح نو چې اذان پوي او الا اذان کوا خدای بندا خلک په خوراکونو وختي سو کې په دغه معاملې وختي ته به وخت اذان شروع کې ټول درسي فقال له ابن سيرين لعلك تؤذن وهذا شهر رمضان مفهوم وانك تؤذن في السحور قبل طلوع الفجر فكانك تختم فروج الناس یعنی د سړي اپروچ دا ګوره دا ډېر سره ها سیرین سین سره نه هاو دا که بیا دې ټیپ نروانه نه بیا ورکړه نجس خور غلي ولا سيدي جوړ سره هدا د دې سيدي په ما بغیر ډیماند ډیری نو دا خو مسائل دي نبینا بتاویلے خبر را کمونت بتاویلے پتا برد دیکھو انا نراکا تاکی سرمونگوینو تا من المحسنین دنیکانو خلقنا قال اوی ورط یوسف علیہ السلام لا یاتیکما تغام لا بنیرا غلطاستا تغام یعنی لنچ ځکه دوی ورته سهار دا خوب وي یوسف علیه السلام ورسره وعده وکړه چې د لنچ نه مخکې به تاسو تعبیر وا څه وخت ولایاتکما لا بنی راغل تاسو دواړو ته طعام لنچ غدا څه ورته غدا ترزقان آغلن چتا تر جیل طرف نظر کولشی الا نباتکما بتاویلے مگر ما بخبر کرے تاسو دوارا پتا برد خوب مخکد لنچ نقبل انیاتیکما مخکد دیر چراج تاستا لنچ تاسو ذالکما مما غلمنی ربی تا گورا دا پیغمبر کمال لے دا پیغمبر کمال لے متا ما یعمل او یفعل ای شیء فهو ينسبه الى الله عز وجل چې پیغمبر کلام سکار کوي علمي وي اکه عملي وي دا څنګه وایي چې دا ما کمال کو سوې دا الله مهرباني ده صحیح نو یوسف علیہ السلام دغه وي چې ذالکما وداشه مما علمني ربي دا هغه چې ماته تعلیم را کړ دې رب زما ماته تعلیم را کړ
رب زما خدای خو ګوره د پیغمبر بنیادی وظیفه سي د خدای خبره خلکو ته کول شکر نو که څوک ولا په خپل ذاتی غرض هم راشي نو هغه موقع ایکسپلایټ کی وي پیغام پړم به ورکنه څوک وي پیغام پړو لکه زموږ په جماعت الدعوه کې تبلیغي جماعت کې د تبلیغي څوک لګیدلی نو کاغه سره د شاکار مسلمانې فار ایگزامپل راشي ورته چې زما داسې کار دی او دا افسر وي کنه نه ورته کین نو کینی نو پاکستان کې خصوصا نو رنګو کې بازار نو نوکر راشي وای د ملمتي او پیاله چای راوړه اوس چې کوله مقصد نه وي چې دا کار خاصه مولا کومه خو زما دفتری ذمہ داری دا او دی راغله صحیح نه ورته دعوت خبره شروع کی ورته شروع کی د دعوت خبره ورته شروع کی میسج ورته کنوي کی چې باید چې لکه څنګه دې کار له اهمیت ورکړو دفتر ته په خیراله د دین کار ته اهمیت ورکوا کله کله کور پیدا کله سي روزه کې ځا کله لسروزه کې ځا چې اصلاح دي صحیح شو دغه پیغمبر کارو علیه الصلاۃ والسلام چې زکه چې دا دعوت والا دین والا کار دی دا بغیر دینه کیږي نه چې خلکو له بکار کین ور سره بسایت کې میسج ورکړي خلکو له بکار کې ور سره بسایت کې ورکړي میسج وإني تركت تاكي سرما پریخود د ملت قوم ملت او دین د داس یو قوم لا يؤمنون بالله چې هغه ایمان نه ساتي الله تعالی باندې وهم بالآخرت هم کافرون دوی په آخرت باندې کفر کوونکي دي واتبعت ملت آبائي او ما اتباع کړې د ملت د پلارانو زما چې ابراهیم اسحاق او یعقوب دي نو یعقوب پلارو اسحاق نیکو او ابراهیم علیہ السلام تر نکو موږ ته تر نکو وایو تر نکو نو یوسف علیہ السلام د یعقوب علیہ السلام زیو یعقوب علیہ السلام د اسحاق علیہ السلام زیو اسحاق علیہ السلام د ابراهیم علیہ السلام زیو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په یو حدیث کې فرمای الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم یوسف ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراهیم لوی سړی د لوی سړي زوی د لوی سړي زوی د لوی سړي زوی څوک دی یوسف د یعقوب زوی د اسحاق زوی د ابراهیم زوی الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم یوسف ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراهیم واتبعت ملت آبائے ابراہیم ما فالو کر دے اتباع میں کرے د ملت د پلارانو زما چې ابراہیم اسحاق او یعقوب دی ما کان لنا ما جاز لنا تصور دا جائز نه انسان د پاره ما کان لنا جائز نه دی مونږ د پاره نشرک بالله چې مونږ شریک پیدا کو الله تعالی سره من شی انسشه نه انسان نه حیوان نه ګټه نه ونه نه پلانټ نه مار نه لړم نه شرمخ نه لیوو نه ستوره نه سپوږمۍ نه نور ذکر خلکو مختلف بیان دي یوسف علیہ السلام واضح کړه چې هیڅ شی په مخلوق د خدای کې د خدای شریک دی نه صحیح شو ذالک من فضل الله علینا اس دار توحید عقیده ذالک دار توحید عقیده وی ذالک دار توحید عقیدہ داد مہربانی دا اللہ تعالی دا مونږ باندې وغلنا سے پټول انسانیت باندې پټول انسانیت باندې ځکه دیکھو ګوره سیف الله خان اوس انسان محترم ښکاری چې کانی ته سجده پروتي انسان محترم ښکاری چې د مار پکچر ته سجده پروتي انسان محترم ښکاری چې د شرم مختلف قسم پکچرونه هغه ته سجده کوي صحیح یا انسان محترم خاری چې قبر ته سجده پروتي انسان محترم خاری چې انسان پکچر ته سجده پروتي او یا سبحان الله کدی هندستان ته لړی الته د هندوان دوی مختلف شیونه ته سجده کوي ایون شرمګاهونه ته سجده کوي شرمګاه جوړه کوي د نارینه یا د زنانه هغه ته سجده کوي الله دې معفو کړي جاپان ته ها بوی دا ټول باندې ساتي او شال یو څه ځای دی چې ګرځا د نرمشرم شرمګاهونه غاد په پای کې ولاړ دي الله خلک ورزي د دې کوڅې څخه غوښتي یا ته ورزي د خپل قرآن شعر چې زور ته ورځان نه چوي باندې شي ها وای دا نو دای ته راګرځي او څه د خیور کې او شامل کې
ذالک من فضل اللہ علینا دا مہربانی دا اللہ دمون باندے وعلی الناس پہ انسانانو باندے ولکن اکثر الناس لیکن اکثریت دخل کو لا یشکرون شکریہ دا اللہ نے کہی چھے توحید خپل کی نو دا خپل دعوت کوئی ورطا دعوت میسیج ور پاس کا اس والا تعبیر ورکی وے یا صاحب سجنے وے عود جیل دو مرگرو تاسو نم یو تپوس کو ارباب المتفرقون آیا دیر خدایان خیرن داخدی ام اللہ الواحد القہار کو یو اللہ چی اکیو دیو غالب دے ٹول کارون کوئیشی نو چیزان دے دیرو خلقو پا کنٹرول کی ورکی نو داخدا دا سلامتی ازامن دے کہ یو خدای چی اختیار مندی دار سلامتی ازامن دے دلسو کسانو پا کنٹرول کی کستا بدن وی یو بریزان طرف کی بل بریزان طرف کی خو بدی اوش لئی ٹوٹی ٹوٹی بدی کی دیو اللہ ذات لاس کے اربا واحدا ام الف رب اربا واحدا ام الف رب ابو نواس شاعر دیر خوشی رہے لے چی یو رب دا بہتر دے او کڈیر وی ترکت اللات والعزى جميعا كذلك يفعل الرجل البصير ابو نواس نا امیہ ابن الصلت امیہ ابن الصلت دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پر زمانہ کیوں زمانہ جاہلیت کے خود توحید قائل ہو شرک نہ کو وی لات و عزى ته ډېر سجدے کو خدای میں عقل کې راوستا چې دا بوتانو ته سجدے کول تاسو د عقل مند خبره ده یا صاحب السجن د جیل دو مرګرو ارباب متفرقون آیا ډیر خدایان خیر دا بهتر دي ام الله الواحد القهار او کنه یو الله چې کېو دے القهار غالب دے ما تعبدون من دونه تاسو عبادت نہ کوئی بغیر دا اللہ الا اسماء مگر تشنمون دی تشنی حقیقت اس نشتے حقیقت اس نے تشنمون دی صفاتونه اطاعت ولا جوړ کړی دي چې دا یو باران کوي دا یو زوی ور کوي دا یو واده کوي دا بل بزنس کې خیر اچي دا بل مشکل کوي دا بل سرخوږه کوي دا خو تاسو یو تاریخ ولا جوړ کړی دی د دې حقیقت خو نشته بے ما تعبدون تاسو بندگی نہ کوئی من دون بغیر دا اللہ الا اسمان مگر دتشنمونو سمیتمو آچدانمونو صفتون خود دی تاسو واباؤکم پلاران استاسو ما انزل اللہ میں نازل کرے اللہ تعالی دے بانے من سلطان حس دلیل حس دلیل ستا ان الحکم الا للہ نہ دے حکم او تصرف مگر صرف اللہ دے پارا نو دے دے مسئلہ لکھا ان الحکم الا للہ دا اہم مسئلہ دا ان الحکم الا للہ نمبر اول تکوینی حکومت دا صرف دا اللہ دے تکوینی حکومت دا صرف دا تکوینی حکومت مانا نیچرل سسٹم سوچ چلے اللہ تعالیٰ دا بچہ پاکی دخل ستا ہاں اس کو پورا دنیا اور طرف تشی اور اگر قال ٹوڈے وی وانٹ دی سن ٹو فلوٹ فرام ویسٹ ٹو ایسٹ کین دے ڈو دیٹ لکه ولا شي ټول دنیا لا جمع شو چې د انوار نن د مغرب نه مشرق ته چلو صحیح نو تکوینی حکومت دا د الله تعالی دی تشریعی حکومت معنا د قران سنت حکومت د حکومت تشریعی حکومت دا هم د الله دی مسلمان مکلف کړي د دې په نافذولو باندې تکوینی کې کوئی چاله وظیفه نه ورکړي تکوینی نظام خو چلے اللہ په خپل چلے تشریعی نظام دا هم د الله تعالی دی خو چاله ذمہواری ورکړي دا مسلمانان د چې د خدای نظام بقائم دي ان الحكم الا لله ان الحكم الا لله اور موجودہ دنیا کے کانسٹیٹیوشنلی یا آئینی طور صرف یو ملک تے اگرچہ عملی نہ دے خبا یو ملک دے چې دا هغه په آئین کې دا ان الحكم الا لله دا کنسپٹ په آرټیکل نمبر 2 کې لیکل دی پاکستان په کانسټیټیوشن کې په آرټیکل نمبر 2 کې دا لیکل دی چې all types of supremacy and sovereignty go to Allah subhanahu wa ta'ala چې حاکمیت اعلی دا چاره دا الله دی all kinds of supremacy and sovereignty go to Allah subhanahu wa ta'ala حاکمیت اعلی دا چاره دا اللہ دے نو دغه یو جمله ده الله تعالی دې غریق رحمت کی زما شیخ حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ او حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ ډېر لوی جدوجہد وکړه دا جمله ولیکله
آئین کې د جمله ولیکل. لہذا که پاکستانی حکومت د اکثریت بنیاد باندې یو غیر اسلامی قانون په اسمبلی کې پاس هم چې دغه حیثیت نشته، ختميږي اتوماتیکلی. اسه کی اتوماتیکلی هر انډیویډوال شهري هغه ته شي عدالت ته او چیلنج کولی شي چې دا شی اسمبلی پاس کړی دی، خدا د خدای د حاکمیت خلاف دا څه دی ته خدای نو د آئین په ضد باندې خو یو قانون عمل کې دی نشي، ځکه آئین خو یعنی بیس دی څه دی، یعنی قانون حیثیت خو ثانوي دی، بنیادی شی ته دی کانسټیټیوشن څه شی دی کانسټیټیوشن آئین. نو آئین کې دا شی لیکل دی نو که په اسمبلی کې یو بيدینه حکومت د اسمبلی په اکثریت باندې یو قانون پاس هم کی او چې د خدای د قانون مخالفي نو انډیویډوال تشي زون تشي یو عام سره تشي او هغه په سپریم کورټ کې چیلنج کولی شي. کورټ کې هغه چیلنج کوي دا اسمبلی یو قانون پاس کړی او سپریم کورټ هغه نه لنډای شي ابي دا څنګه خراب کړي. ان الحكم الا لله، ند حاکمیت مگر صرف اللہ دا پارا. امر اللہ حکم کردے اللہ تعبدو چی بندگی بنکوئے الا یا مگر ددغ اللہ تعالی. اللہ تعالی حکم کردے چی بندگی بنکوئے مگر صرف ددغ اللہ. ذالک الدین القیم، دا آغا دین دے چی برابر دے او برابر اون کے دے. قیم مانا چی پخپل نیغوی انور معاملات نیغی. دا ته ولیکي چې قیم معنا ده هغه نظام چې په خپل سټریټ دی او نور معاملات هم څه کوي اجباري سټریټ کوي، نور معاملات نه کوي. ولكن اکثر الناس لا يعلمون، لیکن د خلق مجارټه او اکثریت پوهیږي نه. یا صاحب السجن، نو دغه وګوره اول خو یوسف علیه السلام بریف خپل هیستوري ورته ویله چې ما د شرک نه لا تعلقه اظهار کړی دی او د خپل آبا او اجداد دین د توحید فالو کوم. یو خبره دویمه خبره هغه نه بیا تاسو کو چې ډیر خدایان خدي او که یک خدای خره صحیح نو هغه ته میسج په دې کې ورواچو. اوس راغلی تعبیر د خوب ویا صاحب السجن د جیل دو مرګرو اما احدکما، هر چې دا یو دی دا چې انګور نه چوړو او شراب جوړول. اما احدکما چې دا یو تاسو دی فیسقی ربو دی بس کوي ربو مالک پلتا خمرن شراب، یعنی دی معنا دا ده چې in the end or eventually he will get acquittal. صحیح چې eventually بل عاقبت به جیل نه خلاصيږي، سبا کېږي د جیل نه بخلاصيږي. او دا اصل کې د بادشاہ نوکرانو دواړه د دواړه سو دا د بادشاہ نوکرانو یو د هغه ته واین ورکول بل باغله ډوډۍ په خولا نو دای په یو پلانینګ باندې زهر چولو بادشاہ کا خوراک ورستا چولو زهر چولو نو دواړه جیل کیو او کیسه پروسس کیو کیسه سو دا خوب یو کته یوسف علیه السلام ورته دا واین والا د بخلاصيږي دا واین والا د بخلاصيږي او د بیا ری امپلای کیږي هم پر ډیوټي ورته برته ملاويږي او دا بل نه په پنځ کیږي دا رقم چې مارغان ډوډۍ خوري سرنه دی وسه کیږي نو میډیکل ریپورت راغی نو واکي خوراک کې دارو په واین کې نو خوراک کې دارو او په واین کې نو واین والا څه شو اخلاص شو او خوراک والا اما احدکما ویل چې یو د تاسو دی فیسقی ربو دی بس کوي مالک پلبان خمرن شراب و عمل آخر وی هر چې دا بل دی فیسلب دی و پسوله کول شي فتاکل الطیر خراب کوي مارغان من راسی د سر ددنه نو دې وګور یو پانسی دا یو سوله دا د وجودا سونه دي صلیب نو صلیب پانسی نه ده صلیب پانسی نه ده بلکې صلیب خو یو لرګي ولاړ صحیح او داغه د پاسه یو بل لرګي راځي چولې صحیح او دا کوم لرګي چې داسې پروتي نو دي کی سیخان وي تصدیق وای 13 سیخان په کې دوه الله نو دا کوم سړی چې سزا کوي نو دې راولي او په دې ورسم لای او زور ول ورکی سوالون کی زور نو دا سیخان ته ټول په بدن له اوسي او دې په تکلیف باندې مرشي صحیح دې ته صلیب وای نو بیا هغه صلیب باندې سورې پروت وي صلیب باندې ډیپند کوي چې حکمران څه فیصله کوي دوه دی پروتي درې دی پروتي واما الاخر چې دا بل له فیصلب دی بصلیب کول شي فتاکل الطیر من راسه خوراک بکې مارغان د سر ددنه
قضی الامر الذي فیصل شویر دا معاملہ آغا فی تستفتیانے چدے کہ تاسو فتوا اختا. بس اس د خوب چې مواسه کیفیت ده خو ما ته مو وې چې ما کوم تعبیر درک دا کنفرم دی الله طرف نه چې ما کوم تعبیر درک دا لا محاله کی. اوس چې کوم کس خلاصې ده شراب والا یوسف علیه السلام ورته ته په خلاصېږي سبا به برل به میاش پس وي دنیا شته پس وي نو بیا بادشاہ باندې ډیوټي په بیا غي نو چې کله د بادشاہ خدمت کې او شراب ولا ورکې نو ورته واش په دې جیل کې اوسره بالکل بے ګناه پروت هیڅ جرم نشته په دې جیل کې اوسره بالکل بے ګناه پروت ما څه جرم نه کړی به خدا به خامخاوه ها سو دا باور کنه ته انتظار کوو کنه. وقال للذي اووي اغكسبا ظن چې یوسف علیہ السلام یقین داو انه ناجم منهم. ظن په معنا د ایقنا ځکه د پیغمبر ګمان نه پیغمبر ګمانونه نه کوي دغه خبره کوي په یقین کوي. وقال للذي اغكسبا ظن ایقنا چې یوسف علیہ السلام یقینو انه ناجم منهما چې د اخلاص دن کړه د دوالو کسانو کې سی ورته وی اذکرنی زما ذکر کا عند ربک د خپل مولا او د مالک باندې خپل مالک باندې څوک زما ذکر کا اوس الله تعالی وای چې فانسا او شیطان او ذکر رب پس هیر کړه دنه شیطان یاد ول د خپل رب. حالانکه په هیڅ پیغمبر د ټول کمپلینټس باید چې مطلب الله دا نو دا د په اسباب باندې یقین وساتو. اوس اسبابو کې اپروچ کول دا ناروا نه دي خو د پیغمبر لپاره ناروا دي. اوریکا چې اسبابو ته اپروچ کول دا ناروا نه دي خو پیغمبر په اسبابو بالکل یقین نه ساتي. پیغمبر په چا یقین ساتي؟ په الله. فإن نبي الله هو لا يعتقد في الأسباب بل يعتقد في المسبب ولأجل ذا عاتبه الله فلبث في السجن بضع سنين. لماذا ذكرت لهذاك الرجل اذكرني عند ربك؟ لماذا تذكر نفسك امام ربك؟ مفهوم؟ نعم كالعتاب ليس عقاب. عتاب لك من ملامتيا وای ورته چې الله تعالی په څوکړه ملامتيا کوي چې ته د خدای پیغمبر او د خدای پیغمبر انسان ته وایي چې انسان وړاندې زما مشکل ذکر کوي. صحیح نو اسباب دنیا کې د سناروا کار نه دی خو د پیغمبر مقام خو ډیر اوچت دی. د پیغمبر مقام ډیر اوچت دی. وقال للذي اعكس تظن چې د یقینو انه ناجم منهما چې د اخلاص دن کې او د دوالو کسانو کې وي اذكر نعمت کا عند ربک د خپل پروردگار مختا فانساو شیطانو نو هیر کړه دنه شیطان ذکر ربه یاد ول د رب د فلبث فی السجن د وخت تیر ک پجیل کې بضع سنین یوسو کال نور نو که تر اوسه په یو کال تیر شو نو شپږو کال نور تیر کړل. ځکه آل ټوګیدر یوسف علیه السلام وو کال جیل کې پاتو مجموعي طور سره پاتو. نو اس کدا واقعا کال بعد شوی نه معنا دا شپږ کال نور تیر کړل. کدا واقعا 2 کال بعد شوی دا 15 کال نور تیر کړل. دا عتاب د الله طرف نه. وقال الملك اوس دا سره چې هغه په خپل بادشاہ سره په موټر کې ګرځي او بیا بادشاہ هغه د ذکر اونې کوي یوسف علیه السلام هغه د یوسف علیه السلام ذکر اونې کوي بادشاہ ته. لیټران یو موقع دا چې بادشاہ خوب وکړه د کابینټ اجلاس راغوسته مولایان صاحبان راغوستل د خپل مذهب مولایان راغوستل چې خوب مې کتل دي. نه فرعون نو د فرعون په ډېر سره راغلی. وقال الملك او بادشاہ انی ارعا 7 بقرات چې زوینم خوب کې 7 بقرات و غواګانې سمان سربي. سمان معنا تاسو سربوای چاپ یاکلهن چې خریدو الى 7 عجاف و کمزور غواګانې. تاسو کمزوري ساري څه وای؟ کمزوري وای موږ ډنګر وای سو ورته ټاپ وای ډنګر. نو ما کتلې دي وسر به غواګانې و کمزوري ډنګر غواګانې پر لګېدلې اثر به خوري اثر به غواګانې خوري یعنی له خوراک شوی اثر به غواګانې څه شوی خوراک شوی.
انی ارا سبع بقرات ویزوینو سبع بقرات سمان وچاک غواگانے یاکلهن چه خریدوی سبع عجاف ودانگر غواگانے وسبع سنبلات خضر ازوینم وجی تسوائی وجی وینم وجی خضر شنو واخر یابسات او سنور وجی وچ نو خوب میں دو قسم کا کرے دے وہ سربے غواگانے دی وہ ٹپے ڈنگرے غواگانے پر آختا یہ خوری ہے او بل طرف تھا وشن وجی میں قتل دی سنور وجی دیا وچ تھی یا ایوہ الملو وی او سرداران ملک مانا دجرگی منبران یا ایوہ الملو بے او سردارانو افتونی فتوارا کئی ماتا تعبیر را کئی ماتا مانرا کئی ماتا فی رویا پاپ دو خوب زما کے ان کنتم للرویا تابرون کتاسو دو خوب تعبیر کولے شئی کتاس دو خوب تعبیر کولے شئی لدے خوب مالا صحیح اسطول دا استرونی سب یہ پاو گورا مذہبی خلقوں سیاسی خلقوں او معاشی خلقوں درے قسم طبقہ درے طبقے بادشاہ در ناس کی جو سیاسی خلق ناس تھی دویم معاشی خلق ناس تھی تجار او درین مذہبی خلق ناس تھی اگر درے طبقی دیبان دین سپورٹ چرتا ناس لے حکمران درے طبقونا یو تجارونا دویم دا سیاسی خلقونا او درین دا مذہبی خلقونا دا ہر پورا دنیا کے مدد کشے دے پورا دنیا کے درے طبقے اور سرا ناس دے قالو دو یور اس نے قو گورا نہ سیاسیان پہ پویدل چلے دے خوب تعبیر سرے نہ پہ معاشیان پویدل چلے خوب تعبیر نہ پہ ملائن پویدل چلے خوب تعبیر سرے قالو دے ٹولو ورطا نہ دے قو گورا اس سے سڑے پہ مسئلہ نہ پوئی گی نہ بس وہی ردا سے گڑ وڑی خبری گی زان خلا صحیح کیوں گیٹ اپ سچویشن خدا بخیر پیش کی صحیح ہوتا ہے 2 روپے خیراتی کے بخیر بخیر کی صحیح انصاف خلا صحیح صحیح زمون شیخ سے بوے وی مولا چې په کومه مسله نه پوهیږي چې څوک ته پوښتنه کوي چې مولوی صاحب داسې یو مسله ده صحیح نو چې ډېر ته شروع شي دې مسله کې د امامانو ډېر لوی اختلاف دی نو بس دې نه پته لګي چې په مسله پوهیږي نه څنګه په اختلاف ورو او کنه خو خدای رحم کا ډېر لوی مسله ده قالو دوی ورتوے اضغاث احلام اضغاث احلام احلام دا د حلم جبل احلام دا حلم جبل حلم هغه خوب ته وای چې سړی نوې نوې ځوان شي دا کوم خوبونه ویني صحیح شو دې ته حلم وای خوبونه صحیح او اضغاث معنا ګډوډ اضغاث معنا کنفیوز قالو اصل کې زغس دیته وای دی خو وګوره چې لور د تاسو لور وای چې لور دی راوست او په شاړه کې تیرې بلکې لو نه کنه لو خو صرف د غنمو کېږي چې په شاړه کې دا ویډز او شرب راختلی او هغه پکټ کې نو پای کې کبل وي پای کې درب وي پای کې بل بوټي پای کې بل بوټي کې بل بوټي یو مسچر د ګند یو مسچر دې ته زغس وای دې څه وای زغس اضغاث احلام معنا اداره د استاره ټول کنفیوزنګ وګورئ بچا ته ګډوډ وګورئ قالو دوی ورتوے اضغاث احلام ویدا گڑوڑ خوبون دی وما نحن بتاویل احلام انیمونگا پتابیر دا گڑوڑ خوبون باندے بے عالمین علم لگ دی منسا اس علم نشتا سکتا گڑوڑ دی تعبیر مبیر نشتا دی وقال الذین جا منہما نوزداقو معاشی مذہبی او سیاسی خلقو او خادم کو لگیا ہوا خو پیالے تقسیمو دے خادم چې کوم د جیل خلاص شو هغه څه کول هغه پیالې تقسیمول ورکول وټول صحیح دا خبره او صحیح نو بادشاہ تراغه سر زه خبره کولې شم ورته وایي هر دې جیل کې وسړې ده هغه د خوبونو په تعبیر ډېر خبرې شي او سیاست صحیح تقریبا شپږ وکاله بعد وقال الذي نجا منهما اوے آکس چی نجات مندو دا غروان دے دو کسانونا وذکر بعد امت وتذکر بعد مدت کثیرت وتذکر بعد مدت کثیرت او مدیدت دیر مدد بعد خبر ریاد شوا وقال الذي آکس نجا منهما چی نجات مندو دا اولان
د دو کسانو نا ودکر خبر ورتنا یا شوا بعد امت پس د ډېر زمانه نا نسوي بادشاہ دا وی انو نبئکم وی ز خبر در کو شمتا سلا بتاویلی پتابر د دیکھو فارسلونی وی ما جیل تولے گئی ما چتولے گئی سڑے کم دے جیل کے دے میں ما جیل تولے گئی بادشاہ ته وی چې خطر راغی چې جیل تر شم چې جیل سپرنټینډنټ مې دنه پریدي زبر اسړین تاسو کوم بادشاہ ورته ولې جیل کې جوړه پوه سره ده هغه ته خپل تجربه مخ یو نه بجوړي بادشاہ ولیکم چې دلته بس سپرنټینډنټ ورته دعا کوله کړه څوک و د بادشاہ خط وقال الذي اوعاكس نجا منهما چې نجار مونږ د دیوان د دو کسانو نا ودکر خبر ورترا یا شوا بعد امت پس د ډېر زمانه وی انو نبئکم وی زب خبر درکم تاسو لا پتا پیر د دیکھو فارسلونی وی ما جه ته ولېږي نو ویلېګا اوس دې چې څنګه لاړو په مین گیټ ته جیل وردن نشه نو آلته چرکړه یوسف وی یوسفو یا یوسفو وی او یوسفا ایوہ الصدیق او دیر رشتنی بندہ دیر رشتنی ورطا پتی بنیادے چکل تعبیر ورطا مخیط پورتو ایوہ الصدیق او رشتنی بندہ افتنا فتوہ او جواب را کمونتا فی سبع بقرات پیو خوب کے دو غواگانو سمان چاکی یا کلهن چی خریدویلا سبعن عجاف و کمزور او ڈنگر غواگانے و سبع سنبلعات او وجی خضر شنو او خریابسات او سنور وجی وچ دا خوب دے ویدے دی خوب را تعبیر رکھ لعلی دے دا پارا ارجعو الالناس چی زواپس لاشم خلقتا لعلو یعلمون دا دے دا پارا چاہی پا خبر پوشی یوسف علیہ السلام ورتے انہوں تعبیر یاد کا قال ورتے ہوئے تزرعونا 7 سنین وی تاسو بفصل کرئی دا تعبیر دے رخون تزرعونا تاسو بفصل کرئی 7 سنین وکالا دابن یویولی دابن مانا ایز یویول عادتاً لکہ سنگا چی عادت مدے زمیندارہ کوئی نو وکالا وسلسل بس کوئی فصلنا بکرئی فما حسدتم پس کم چی تاسو لو کئی فضرو فی سنبولی نو تا پریدے پا وزخ پلکے اللہ قلیلا مما تاکلون مگر لگا چکم تاسو خوراک کوئی ایک سمرا فصل چی موشی دیکھو گو رہے ایک سمرا فصل چی موشی نو طول تریش کوئی ما تاس تریش کولو گئے پختو پر سوائی منگا غوبلول وای غوبل نو وی ټول غوبلوي ما چې څومره مو د خوراک ضرورت ته دومره ته نه غوبل کوي دا نورم دغه دا وږي کټ کوي څه کوي دا وږي کټ کوي او په دیو کې دا دانه پرې دي کې چنجه نه کیږي صحیح شو یعنی دا هغه لپاره دومره مضبوطه د دې هغه کور الله تعالی دومره مضبوط پیدا کړی چنجه پکې کیږي نو هغه دغه پرې ځکه ټول تریش کوي او سور کوي یا به چنجه کیږي پکې نو چې کوم ضرورت ته خوراک هغه امر ترې شو غوبل کوي نور په دې وړو کې درته پیډه استور کوي فما حسدتم وکم چې تاسو لوک فذرو دا پرې دې فیسم بولې په وجد دې کې الا قليلا مما تاكلون مگر لگا چې کوم تاسو خوراک کوي نه غوبل کوي ثم یاتی من بعد ذلك بیا برا دے پس دے سبع شدادن وہ سخت کلونا سبع شدادن مانا وہ سخت کلونا چی فصل بنے کی یا کلنا در کلونا بخری ما آغا غلا قدمتم لہننا چی مخ کی تاسوی خود دے کلونا دے پارا یعنی در کلونا با آغا طولا غلا چی دا تاسو کما پووشو کے پری خود دے دا بسو کی یعنی تاسو بخری پا دا کلونا کی الا قلیلا مگر لگاغا مما تحسنون چکم تاسو دو سیڈ او دو تخم پتوگا بچ ساتئی نور طول فصل بختم شی البته ستاسو سیډ به اوم د بل کال لپاره محفوظ پاتې شي. ثم یاتی من بعد ذالک بیا پس د دې وقحتی کالونه کوم کالونه قحتی تاسو قحتی وای پس د دې وقحتی کالونه پس د دین براش عام یوداس کال فی یغاث الناس چې پاره کې بد خلق فریاد رسیو شي رزق په فراخ شي بلا باران هر ځای به وبوي قندهار کې به وبو سر په تاسو راوچت شي صحیح شو کارونه به دکسي ثم یات دکشي دي کنه خو دکشي
امتحان رکھتی انداز ڈک پہ ولی سم سو که سیلاب دی انته دا سیلاب ټول خاورونه ډوبي ځکه سکه دومره واوره شوی دومره واوره او ګرمي ډیره زیاته نو دومره میلټینګ کیږي نو خار ټول بشار صدا ټول وبو کې ډوبي ثم یاتی بلا کلی پاسو گورنمنٹ بلا کلی پاسو ثم یاتی من بعد ذالک بیا راضی پس دینا عام یوکال فی غاث الناس چې پاغه کې بد خلکو فریاد رسی کول شي سمانا یعنی ډیر باران نه وي ډیر فصل نه وکي وفيه یاسرون اپدې کې بخلق ډیر زیات فروټ بکیږي بلا ډیر جوس نه بو بس ډیر فروټ بکیږي بلا ډیر جوړ خطرناک بوشي وقال الملك اوتوني بي بادشاہ وی ایتونی بی اس کا سڑی تعبیر واغست یوسف علیہ السلام نے راغ بادشاہ تے اس تعبیر کو ډیر سکلفل او وائز تعبیر څنګه ډیر وائز او ډیر پوهان تعبیر بادشاہ تلوسه پیدا شوی دا سړی کو ډیر پوهان سره سره ملاقات پکاره دی وقال الملك بادشاہ ایتونی بی وی راولی دا سڑے ماتا صحیح نو بس دا سڑے دا کم شراب جوڑون کے چھو آخو جوڑو بس لیٹر واغست ویجی لیٹر را تولی کنا اور چند در تیراولا ذکر بنا خبر آگا پخواش پک کالا مخی رشی ہوا یوز بو کامشیر مخفی کو علم خدا دے رہائی میں راولا سمیں راولا رہائی میں راولا فلما جاءه الرسول پس کله چې راغی دتا قاصد رسول معنا تاسو قاصد وای میسنجر ورته وی الله یوسف ما په غواړم کړی ته ما په ورشو خوشو بادشاہ خوب وکړه تا تعبیر را کې بادشاہ آرډر وکړي رها کوي دې څه کوي رها اوس یوسف علیه السلام ته ترخه تجربه شوی صحیح وی تا ته ویل شو ما خپل بادشاہ ته یاد کا زما خدای پاک خپه شوی د شپک کاله خو مې سزا کې تیر کړ اشپک کاله هم اضافي څه کې تیر کړ هغه عتاب کې خدای راته ملامتیا راکړه چې زګورم تمہاره توجه نه کې انسان ته توجه کې ته جیل نه وځي کې جیل کې پروت صحیح ناغه ته خدای ته ربشه توبه دا چرته وزم زه دا سنوزم خبره بڑو به کلیئر کو سبق کو فلما جاءه الرسول کله چراغ د تقاصد قال ندور تو ارجع واپس ناشا الى ربک حاکم خپل کړي رب معنا حاکم فاسألو تپوس دیو کا چی ما بال النسوا سو اراده داغ خضو اللہ تی قطان ایدیون آغا خضے چی خپل گتے کٹ کڑے وی یعنی مانا دارا چی کدغا سی اوزم دا چوز بادشاہ زما در رہایو دا ایکویٹل آرڈر اکو صحیح نو زما رکر کلیر نشو سو شو زما رکر کلیر نشو دا خدا زلکا چی جرم میں کڑے و پارڈن شو سبانا پارڈن شو باچا سوکڑم وی بخشنم خودی مانا جرم میں کڑے نو رکر خود زما گندہ پاتی کی رکر زمان مقصد کو زمان رکر صفا کر لی نو بولتے واپس ارشا فَاسْأَلْهُمَا بَالُ النِّسْوَةِ اللَّاتِي قَطَّعْنَ أَيْدِيَهُنَّ إِنَّ رَبِّي تَحْقِیق سر رب زما بِكَیدِهِنَّ فَمَکْرُ فریب دوی علیم خالم دے چھ منصوبہ رضوی وا زما سے غلط ارادہ اکشنوا نو دیر آگئے پورتے ویجی آڈیر سور اور سڑے دے آگا دست نرغزی ویغوی چلن بے زپک کم ناکردہ گناہ خلط بلیجیل کی پروتیم داغی کلیئرنس پکار دے سب پکار دے داغی کلیئرنس چی بادشاہ دا کیس واپس واخ دی مالے پارڈن کئی نا سلیو کی کیس دی ویڈرا کی چلے دے کیس سب بیس نشتا صحیح شا دے کیس یو پارڈن دے یو ڈسمسل دے تدوجہ جا دیگا فیصلے کو دوار داری جو کھڑے بلیجیل میں رکھ دی صحیح وہ چی پارڈن نہ ہوا تھے still they stay in your record صحیح اور کبھر ڈسمسل سے nothing is there in your record everything is wiped out یوسف علیہ السلام میں تو ریکارڈ سے بات اور غاڑا صحیح ادروائز بس کمپیوٹر سے سوق تم ریڈ لائٹ مانے تیر سمو سوق ہم کمپیوٹر میں کر کے ہمارا ریکارڈ رہ دیجیے خبر دین کرا بادشاہ آغا خضر آو بستے قال وی ما خطبکلنا وی سو ارادستاسو یا سکیفیتو یا سر کسستاسو
قال بادشاہ وے صدق سستا تو اخذو ازراوتنا چکل تاسو مطالبہ کول دی یوسف نن نفس داغ قلنا دی ټولو وے حاش للہ سبحان اللہ ټولو خلصو وے سبحان اللہ ما غلمنا غلی من سوء مونږ نیو خبر په دبانې نه مو دي محسوس کړي ددنا اس بد اراده ددنا زمونږ اس سبد اراده مونږ محسوس کړي نه ده قالت امرات العزیز خزی د عزیز د بادشاہ خزی کمړم بنای سازشی جوا هغه سو وی الان حق الحق اس حق ظاهر شو څه شو اس حق ظاهر شو انا راوتو عن نفسه ما دن مطالبه کړو د نفس دو وانه لمن الصادقین اتا کی سره د یقینا درشتونو خلقو څخه یوسف علیہ السلام کا سره راغی په بادشاہ کیس پر راک حاکم څوک کیسے وڈرا کر دا سٹیٹمنٹس لگے دلی دا ټولو خذو ډیولی ساين اینڈ نوٹرائزڈ ډیولی ساينډ اینڈ نوٹرائزڈ هغه وایي چې نه د کیس غلطی نشته یوسف علیہ السلام ورته وایي ګوره ما تاسو ته وایي چې پیغمبر خپل رکړ ډېر صفا ساتي که کم کمال پکې ویو کمال کړه ځان د پاره داونه کوي چاته منسوب کوي دا ټول د الله وجه الله طرف ذالک داد دے وجہ لیعلم چ بادشاہ پوشی انی لم اخن بالغیب چ مارد خیانت نہ کرے د بغیر حاضر کے وان اللہ ادا خبر دا کہ اللہ تعالی لا یادی ناکامیاب کید الخائن تدبیر د خیانت کرو نو دا دې لپاره چې بادشاہ ته پته ولګي چې مارد بغیر حاضر کے ځکه په پاډن باندې اوسم پاډن باندې نو بیا هم د پزین کې بدای چې سړي غلطی کړی دا دې سړي غلطی کړی دا وېزه داسې نه چې زور سره په داسې کیفیت ناشته ها چې ورته ملامت دی چې ورته ځکه پیغمبر خدای ملامت یې نه ور کوي چې په سره ملامت دی بیا دعوت چرته چلول شي سره چې ملامت یې راکړي خراب شي بیا دعوت چلول شي صحیح خو بیا هم چونکې دې خبره نه معلومه ده چې کله یوسف علیه السلام مونږ ځان ته ګوتلی شي تاسو وایي چې دې ځان ته څه کوي نه او پیغمبر دې ځکه فورن وی وما ابرئ نفسي زهز داود پاکی زګای نه کوم ځان د پاره د نفس د پاره ځکه چې ان النفس تاکي سره انساني نفس لاماره د انسپایر کوون کې د بسوی د بدای انساني نفس کو چې پوښکې نه چرته بری پوښکې بدای طرف ته ډیزایر دار دی خواہشات دي نو وېزه دانه کوم چې زمان نفس دې پاک دی ځکه چې انساني نفس دے بدای طرف تا پشکول کئی ہاں الا ما رحم ربی مگر دا چی رحمو کی چابان زما پر نفس والا پاک کی رحمو کی چابان زما پر وردگار نفس والا سو کی پاک کی نو تو ورش سورہ شمس تا دیر شم پارا کی نا والشمس وضحاها حیات سبق یاد کړی نه دی اداره آیت نمبر 9 او 8 ونفس وما سواها قسم دے په انسانی نفس باندې وما سواها ار دې په برابرای باندې انسانی نیچر باندې او دې په برابرای بیلنس باندې برابری معنی دې په الله تعالی فرمایي انسانی نفس باندې بیلنس پیدا کړی انسانی نفس ما یو طرف فرشتو نفس دې خو وګوره نه په یو ایکستریم دی څنګه خواہشات نه لګي مادي خواہشات خوراک کوي سکاک کوي ودونه کوي جاب لذي بزنس گاڑی کور هیڅ نه کوي صحیح نه په یو ایکستریم دی بل طرف ته حیوانات دي نه سوای د خواہشاتو نه بل څه نه لري سوای د خواہشاتو نه بل څه نه لري او هر چې انساني نفس ته دی الله بیلنس کړی دی صحیح د فرشتي نه چرم ور کړی او د حیوان نه چرم ور کړی الله تعالی فرمایي چې و نفس و ما سوا قسم دې په انساني نفس ور دې په بیلنس باندې فالهمها الله تعالی انسپایر کړی دی دا نفس فجورها و تقواها فجور معنا ډیزایر دې ور کړی پاکیزګي ور کړی دا ډیزایر دې ور کړی خواہشات ور کړی تقوا ور کړی دا اوس دا در پر یو ټیسټ دی دا د انسان لپاره نو ورپسې فرمایي چې قد افلح من زکاها تاکي کامیاب شوه دې آغا چې چا دا نفس پاک وساته چې دا نفس
پاک وساتو او د خواهشاتو تابع نشه. د خواهشاتو یو حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او فرمایل چې اتدرون من الکیس، وی تاسو ته پته ده زیرک سړی څوک دی؟ تاسو زیرک لفظ وایي ډېر هوښیار چې زیرک سړی څوک دی؟ صحابه وی چې الله او پیغمبر ته پته ده. صحابه باندې جواب پیغمبر علیه السلام ته نور کو، وی مونږ په جواب ورکو مختصر او ممکن ده چې پیغمبر علیه السلام په جواب باندې غلې پاتې شي نو مونږ ته زیات علم حاصل نشي، لہذا کایدا وشي معلوم ای وی چې الله او پیغمبر ته پته ده. نو پیغمبر علیه السلام بیا ډیټیل سره جواب ورکړ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ورته الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. الکیس وی زیرک سره هغه دی من دان نفسه چې خپل ځان سره اکاونټیبلټی وکړه، سیلف اسسمنٹ یا سیلف اکاونټیبلټی، چې څوک ځان پیری وسنه د خود احتسابای نه ورته پښتو کې یا اردو کې فرض کې سوای خود احتسابی، یعنی خپل ځان سره خپل چې زه درته خیر څومره کوم شر سره کوم، زه درته دنیا لپاره څومره تګو کوم دین لپاره څومره تګو کوم، دا خود احتسابی ده. نو پیغمبر اسلام فرمایي زیرک سره هغه دی چې غزان سره خود احتسابی وکي چې ما دنیا لپاره سره وخلګو دین لپاره مې سره وخلګو. نو دنیا لپاره کوم ټول لګس په لګو دین لپاره یو غنټه را سره مې پاف تکي صحیح. نو خود پته ولګي چې ناکام یا دا زیرکتیا نه ده، دا بیوقوفی ده، حماقت ده. الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، او دې چې کوم عمل کوي نو زیات تر سوچ دی چې د مرګ نه بعد هم اثر سکیږي، د مرګ نه بعد فکر ولې صحیح. او پیغمبر اسلام ول عاجز بیوقوف سره، عاجز معنی بیوقوف کما قل سره، مو ورته بوله وایو تاسو ورته وایو بوله وایو. بوله او بیوقوف سره هغه دی من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله، چې د خپل نفس خواهشاتو پسې لګولې، خپل نفس پسې لګولې، خواهشاتو پسې ډیزایر پسې لګولې، وتمنى على الله، او تکیه په خدای کړی. الله غفور رحیم دی. پیغمبر اسلام یې دنه زیات کمقل سره بل نشته صحیح. چې دې سوې یعنی کای خطونه دنیاداری دین د پاره سوچم نه کوي ها، او کله خبره کړ الله تعالی غفور. خدای پیغمبر اسلام یې دا ډېر خر سره دی، دا سره دا څنګه ما کنه یریګه ما چې دا سره ډېر خر سره دی، ادا ټول دنیا کې بلا دی نو اوس دا په انساني نفس د انساني نیچر دا ده فالهمها فجورها وتق، چې دغه ټیلنټس دا کخه کبد کوي کخه کوي اکبد کوي. نو یوسف علی السلام ذکر وکړو چې بنیادی طور خو انساني نفس دا انسان پښکای بدای طرف ته څه طرف ته، ځکه ډېر خواهشاتونه متاثر وي، ډېر د ډیزایر نه متاثر وي ډېر. نو دا یو نفس دی، دا کافر نفس دی، دا چا نفس دی چې صرف خواهشاتو په رواني، دا کافر نفس دی. یو دویم سوره قیامت یو کم درشن پاره کې 300 پیدا مو بالکل ابتدائی آیت بوگوئے لا اقسم بیوم القیامہ قسم میں دے اور وزد قیامت باندے ولا اقسم بالنفس اللوامہ قسم میں دے پاغ انسانی ضمیر او نفس باندے چی دے ملامت کئی پنارواو باندے، دے ملامت کئی پنارواو، یعنی ناروا خو تے وشو گناہ تے وشو خو چی سنگا تے وشو نو دا نفس ورطا لگیا دے، دا نفس ورطا سنت مسلمان ہوئے صحیح. دے غریب دن عذابی گی جیسے کی دن دیتا نفس اللوامہ ہوئے. نو اللہ تعالیٰ وہی دا نفسم خدے کے چاہتا ملاو شوئے بدبخت و آغر چی گناہونا کئی دا نفس پچونگیر میں لگئی ورد دوشی صحیح. اللہ تعالیٰ وہی دا کم انسان سے دے دا ہم خدے ذکر پر خدای قسمو کو ولا اقسم ذکر چکل استا ضمیر پتابانی چونگیر میں لگئی چی دار سوکر نو توبے تا بری سم کی څه بریو کی توبه ته به سم کی کچا سره ځاتې کړه به حیات طرف فار ایگزامپل او چې کور تلاړ تاسو دا ولې حیات طرف په خبره وکړه نو بس دا نفس ټول شپه چونګې کوي نو سړی په 2 بجې را پاسي او حیات هم د خبره را پاسي ټلیفون ورته وکړي یې کوڅه طرف شي دروازه ورته وایي یا مرګلي بیگا پته نشته ما باندې سلی ونته براله یو داسې خبره مې وکړه خو دنه ولرته دنه نو لګم یو عذاب باندې ته خدای لپاره کما معاف کړ
نو دې څه وایي نفس لوامه. نو دا ښه نفس دی. او دریم نفس دا د اعلی درجه د پیغمبرانو د اعلی درجه د مسلمانانو دی، د پیغمبرانو دی. او بل سوره فجر دیرشاں پارہ کے دیں سورہ فجر کہتا آیت نمبر 28 28 29 اور 30 آخری سلو رہے تم. یا ایتها النفس المطمئنہ، او مطمئن ضمیرہ، او مطمئن ضمیرہ، کانٹینٹ اینڈ سیٹسفائڈ انگریزی کی چوہد ہوئی. Oh, the content conscience of human being, or oh, the satisfied conscience of human being. یا ایتها النفس المطمئنہ، او مطمئن نفس د انسان، ارجعی الی ربک، واپس لا سخت پروردگار تا، راضیتا خوشحالا، مرضیتا خوشحالا کڑے شوے. خدای به خوشاله کوي. نو دا پیغمبرانو ضمیر دی او د اعلی درجه د اولیاء ضمیر دی. دته نفس مطمئن نه وای. نو اوس پته ولګی دا چې انساني نفسونه درې قسم دي. یو نفس اماره بالسوء چې صرف د ناروا خبرې کوي، نو دا د کافر نفس دی او د ډیر لوی فاسق فاجر نفس دی. د ډیر لوی فاسق فاجر نفس دی. دویم نفس لوامه، دا داسې د مایلډ مسلمان نفس دی. څنګه مسلمان ورته ویل شي؟ دا مایلډ قسم دی چې ګناه ته وشي نو څه ورته ریپروچنګ کانشینس، انګریزي کې ورته ریپروچنګ کانشینس. صحیح بلیم کوي چې دا ولي صحیح. so the ultimate result is that he will repent to Allah subhanahu wa ta'ala. نو دې نفس لوامه څه ورته څه بلا خانه نفس لوامه. او درې اول نفس اماره بالسوء، نن سبق کې بالسوء چې صرف د بدای خبره کې دا کافر نفس دی یا د لوی فاسق فاجر نفس دی. دویم نفس لوامه چې ګناه ته وشي نو ځان ملامت کوي. او دریم نفس مطمئنه، نو دا د پیغمبرانو نفس دی او د اعلی درجه د اولیاء نفس دی. ابو just give Azan a brief one.